وعليكم ورحمة الله ملګر مرتضی مان دا ټایم موجود دی ما په یونیک سیټی کې کم چې پر رنگ روډ باندې کبیر ریسټورانت ته اپوزیټ د مین روډ نه 3 منټه فاصله کې دی دا سملګری راغلو دی له هم ویزټ ورکو او تقریبا 95% سکم دی دا سولډ شوی دی پښمار یو سو پلاټس را سره پاتې دي کوم ملګری انټرېسټډ وي رابطه کولی شي ویزټ بدر کو کمپلیټ به موږ تاسو ګایډ کو په پیمنٹ پلان باندې بم پوی کو دا تقریبا موږ سره 200 کانال پلس مکه دا مخامخ سکم دی د خیبر کلی سکم دی باونډری وال له او دلته نه چې کوم دی مونږ به مین انټرنس ورکو دا چې کوم دی د مین 35 فوټ چې کوم دی غبا دا لار وي دا ماشوم چې پیرا روان دی دوه سیکټر دی او اے اور بی کوم ملګری انټرسټډ وي رابطه وکړي چې مکمل تاسو ته ویزیټ درکم.